مسافر بایجان تاسو راکې د وړاندې کوم غټان غټي دي د غدار په سینه ستا وطنه د دې لپاره یو جنت په رښتیا وطنه وی تا کې غدار د زمانې په ښه فرصت پراته دي ستا جاګیردار وطنه تا کې په عزت پراته دي سرمایهدار دی په نشو په ششت پراته دي تا کې مالدار په بالښتونو د جنت پراته دي حرام خورو او رشوتیانو لذیبا وطنه د دوی لپاره یو جنت په رښتیا وطنه وی دوی چې سوالي ورله هر قسم اختیار شته دی روپۍ د ډېره ډالر دوی سره بېسیار شته دی دوی پکې ګرځي سیل چکر له موټرکار شته دی هر څه ډېر چې د غربالو مددګار شته دی نو کوي مزې دی په نعمت او په ښکلا وطنه او د دوی لپاره یو جنت په رښتیا وطنه ډېر ښه ډېر ښه دا زموږ لپاره روز ډېر ضروري دی که نه وی پیرني برپي غوښه د چرګ ورته سپېشل پرته وي چې غوالستان ورته بره په ټیبل پرته وي مېوې بې وخته تازه دي چې د کابل پرته وي بېغمه خوږ وي محبوبه یې په څنګل پرته وي او قسم په خدای دې ټولو وخوړې پغلا وطنه د دوی لپاره یو جنت یې په رښتیا وطنه بېشکه ډېر ښه یو خبره به دای چې دو کومه جي د دې نور د خبرې خو ډېر ډېر چې کراچۍ کې هم ډېر وخت تېر کړی د سعودي مسافرۍ نه مخکې کراچۍ کې هم وخت تېر کړی دلته بس دلته راغلی موبایل مې ټول عمر تېر شو ګیره شوم پکې وایي د شعر د چې بیا چاته یو ښکلې محبوبه یو ګلوزار وطن یې دوی ته جنت نه هم ښایسته ښکلې سینګار وطن یې په چا د خپل ژوندون سو اور کړلو انګار وطن یې په چا خولې در کې بهیږي یو ناچار وطن یې ووایه ما ته کلمه د څه ګناه وطنه او د دوی لپاره یو جنت یې په رښتیا وطنه وایي زما بچي وي تل نهر تل مزدوري کومه تشه ډوډۍ باندې د خان صاحب نوکري کومه نه شوم ستړی شپه ورځ ورله خواري کومه کوټې نه وباسي مې منت ورته زاري کومه نو څنګه به وځي مې د خولې نه صفت ستا وطنه د دوی لپاره یو جنت یې په رښتیا وطنه او جی ګټفېټې ناستې وي بنګلو کې وړاندې کېږم زه د هر غرمو ته سینه ډال دی که مدرېږم زه ستا سرحدونو کې وطنه هم جنګېږم زه د هرې پېغې هر مشکل نه دې زارېږم زه نو بل له مزې سختې پېرزو دې شي په ما وطنه د دوی لپاره یو جنت یې په رښتیا وطنه واه د دوی لپاره یو جنت یې په رښتیا وطنه که ته زما شې زه ستا یم حقیقت جی